ورته و چې زموږ سره په دې کې مرسته وکړي او کومک وکړي. نو ځکه زه بیا حاضر شوم. څنګه چې سید اسلام صاحب خبره وکړه د جماعت اسلامي باره کې، زه خو یم چې اوس خو تاسو مدعیان شوئ، موږ دلته رالو، په کار د ستاسو دا یوسي نه، خو چې په کوم ځای کې څومره دي چې هغه ټول تاسو مدعیان وایئ چې دا خو زموږ کور ته راغلي او هلته موږ فیصله کړله. نو انشاءالله تعالی امید لرم چې اوس د چا یو پارټۍ خپل امیدواري او الیکشن کیا خو بله خبره ده، او چې هغه نه وي نو انشاءالله تعالی تاسو به حمایت کوئ، سپورټ به کوئ، او حمایت او سپورټ به د یو میرټ په بنیاد کوئ. زه زیات تفصیلي خبرې ته حاجت نشي، نن سبا هر سړی پوه دی، خو چې کوم څه په دې دریو کالو کې د ټول پاکستان سره وشو، او تاسو زیات د کې پی کې سره تعلق ساتئ، او په اتو کالو کې زموږ د ټول کې پی کې سره وشو، هغه ټول دنیا ته ښکاري او پاکستان د کم ځای نه کم ځای ته لاړ. اوس ابھی ان سے کوئی پوچھ رہا تھا کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں، میں نے کہا اللہ تعالیٰ خیر کرے، اگر یہ نالائق لوگ بیٹھے رہے تو روز بروز اتنے قرضے اور بوجھ پاکستان پر بڑھ رہا ہے کہ ہمیں تو یہ ہم سوچ رہے ہیں کہ پاکستان رہے گا کہ نہیں رہے گا. اگر اس طرح لوگ رہے کہ ان کو کوئی پتہ بھی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے ملک میں اور عوام کو کیا چاہیے اور کیا تکلیف ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اس بدترین مہنگائی کو، یہ وہی لوگ سمجھتے ہیں جو صبح جا کر اور تندور پر جاتے اور دکان پر جاتے اور وہی سے چیزیں لیتے، اور ان لوگوں کو اس کا احساس ہے جو مزدوری کر کے اس کو شام کو کیا ملتا ہے اور پھر اس کے اخراجات کتنے ہیں. سب سے بڑی بات تو یہ کسی کو تو یہ صبح اٹھتے تو بجلی اتنی مہنگی ہو گئی اور گیس اتنا مہنگا ہو گیا اور روٹی کہاں سے کہاں تک گئی اور دوسرے چیزیں، اور بڑے بڑے منصوبے تو بالکل چھوڑ لیں، اس کی تو کوئی امکان ہی نظر نہیں آ رہا ہے. بڑے منصوبے وہی ہے، اگر آج اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، میں خود بجلی کا وزیر بھی رہا 2 دفعہ، جو حالات نواز شریف کے دور سے پہلے تھے آپ نے بھی دیکھے. یہ فرید بھائی تیل کا کاروبار کرتے ہیں، تو ابھی میں اس سے پوچھ رہا تھا تو اس نے کہا کہ جب سے نواز شریف نے بجلی زیادہ کی ہے تو ہمارا کاروبار ہی بند ہو گیا، کیونکہ پہلے تو ہر ایک کے پاس جنریٹر تھا اور بجلی تھی ہی نہیں، اور آگے کیا ہونا تھا. تو یہ آپ دیکھ رہے بڑے کام تو اس کو کہتے ہیں. اگر اس ملک کو دوبارہ روشنی دی ہے، اسی دن میں سک کرایا خورشید شاہ کے پاس، کیونکہ ہم 15 سال ایک ساتھ رہے، جیل اس کے پاس آیا، موٹر وے سے آیا. مجھے حیرت ہوئی کہ اسی طرح موٹر وے جو نواز شریف نے بنائی ہے، اگر ابھی تک نواز شریف کی گورنمنٹ ہوتا تو آپ کراچی تک بھی موٹر وے ہوتا، اور یا آپ صبح گاڑی میں بیٹھ کر شام تک اپنے گھروں کو آپ کو جانا تھا. وہ باتیں تو اس گورنمنٹ کی ڈکشنری میں نہیں ہے، مگر جو عام آدمی کی بات ہے وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، جو مل سے کہاں سے لے کر کہاں تک لے گیا. تو ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں دوسری جگہ بھی نوشہرہ میں انتخابات ہوئے، کسی کی یہ سوچ ہی نہیں تھا کہ ہم وہی جیت جائیں گے، مگر لوگوں کا اپنا ایک جذبہ تھا، ولولہ تھا، وہی بھی پی ٹی آئی کی سیٹ تھی اور وہ وہی ہار گئے. اس طرح ہر جگہ. تو ابھی ان لوگوں کی یہ فرض بنتا ہے ہر ایک کا کہ اپنا وہی غصے کا اظہار کر کے جو زیادتی اس پاکستان کے ساتھ ہوئی ہے، اس قوم کے ساتھ ہوئی ہے، جتنے مشکلات میں ڈالا ہوا ہے، کہ اس کا ساتھ دے دے اور اس شعر کا ساتھ دے دے اور یہ میسج دے دے. یہ میسج دے دے کہ ان عوام کو یہ ریئلائز ہو رہا ہے، یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں وہ ان عوام کو ناقابل قبول ہے. تو اگر پارٹیوں نے ہمیں، میرے این پی کے بھائی بیٹے جامعیت کے مولانا صاحب ابھی اور صادق صاحب آیا تھا چلا گیا، انہوں نے اگر سپورٹ کیا ہے تو ہمارے ساتھ کچھ لینے دینے کے لیے نہیں ہے کہ ہم ان کو یہ دیتے یا ہمیں یہ دیتے، مگر اس نے ملک کی مفاد کو مد نظر رکھ کر اور اس چیز کو مد نظر رکھ کر کہ اگر ان ظالموں کا ساتھ دینا ہے، وہ بھی جرم ہے کہ کتنی زیادتی عوام کے ساتھ کی ہے، اگر پھر بھی اس کا ساتھ دینا ہے تو جائز ہی نہیں ہے. اور دوسری بات، اگر خاموش رہنا ہے وہ بات بھی مناسب نہیں ہے. اگر خاموش رہنا ہے، اگر کسی کو خاموش رہنا ہے کہ نہیں میرا کیا کام ہے، استعمال ہی نہیں کرتا، وہ بھی اچھا میسج نہیں ہے. تو اس لیے آپ سب پر بھی چاہیے اور
29 تاریخ کو او زه تاسو ډېره تمه لرم دلته چې راغلي یو زه دلته راغلی نو تاسو یو ورور یم او موږ تاسو یو شی چې داسې میسج لاندې شي چې یاره څنګه صدر صاحب ووایي یاره دا خلک خبره کوي او کوم خلک بیا هغه ته نه رسي سر ته نه رسي امید لرم چې تاسو به په هغه ورځ هغه ثابتوئ هغه مرسته به کوئ سپورټ به کوئ او زه تاسو سره هم دا وعده کوم چې انشاءالله تعالی موږ دلته رالو او راوګرځېد نه چې تاسو بیا هېر کړو کله ناکله به موږ هم راځو موږ دا مستقبل ګورو چې انشاءالله تعالی الله تعالی به دا حالات ښه کړي او بغیر دا ملک نه چلېږي داسې دور به راځي موږ وینو چې ښه دور به وي نو موږ به راځو ستاسو به بیا تپوس هم کړو ستاسو د حالاتو واقعاتو چې څومره زمونه وس کړي او تاسو کوم مشکلات کې انشاءالله تعالی هغې به هم ستاسو هلته به هم راځو د هغې سپورټ به کوو مرسته به کوو او ستاسو هم دا تمه لرم ټول چې تاسو دا کم خلک دلته ناست دا خلک نه ستاسو د هر یو کس سره نور سلسل کسه او 200 کسه او 10 کسه او 10 کسان نور هم شته دا یو انتهایی مشکل انتخاب دی چې روژه هم ده خلک خپله مزدوري خپل په ځای روژه خپل په ځای ماشاءالله موږ خو ټول دغه نور که څه کوو هغه نه کوو روژه خو موږ ټول نیسو دا خلک نو یو مشکل کار دی په هغه ټایم پاڅېدا او تلا ووټ ورکول نو دا مشکل کار به تاسو کوئ چې څومره تاسو تکلیف رسي نو عمر به ثواب ملوي خیر دی زه یم چې د دې په دې ټایم کې د دوی خلاف ووټ ورکول او داسې چاله ووټ ورکول چې په هغه ګټلی کېږي یو واسې چاله ورکړي دلته ډېر خلک نور هم ګرځي چې هغه شی راغستی دی او چا بل شی راغستی دی چې هغه ډالفین دی که څه شی چا بل شی نو په هغه کار نه کېږي تاسو په هغه هغه له شکیز نه شي ورکولی او غورځولی نه شي نه پې هغه میسج میلاوېږي او که منظري لی ورکړي نو په هغې میلاوېږي که په منظري مور ولګوئ نو هغه کار په هغې کېږي نو دا ستاسو نه تمه لرم امید لرم چې انشاءالله تعالی تاسو به مرسته کوئ سپورټ به کوئ ځکه دلته راغلی یم نو زما را به پکې هم جمع کوئ ستاسو خپلو هغه پارټو او د ښه بد هغه خپل په ځای خبرې ما د راتلل به هم جمع کوئ چې زموږ داسې یو ورور راغلی چې سبا ته څوک دا ونه وایي چې یاره ستا هغه خلکو څه وکړو نو تاسو به دغه تمه ساتم امید ساتم بس ما نه اعتراض نشي خبره ختمه ده واټی دی وایي ټول وایي ما عمل کړی دی خبره ختمه شوې داسې जा रहे हैं ना यार ये लोग छोड़ो मेन लोग के साथ थोड़ा पर निकलते दादी زما په خیال دې څه خبره ما وکړه تاسو اورئ امید ساتم تاسو نه تاسو به زموږ دغه راتله منظوروئ او د مدعیانو کار به کوئ د ووټرانو کار به نه کوئ چې بس د چا د یو وس کېږي او که د لسو کېږي او که د شلو وس کېږي هغه رول به ادا کوئ سید اسلام صاحب ته وایم چې نن دا خبره ختمه وشوه خپل ټول لیډرشپ ته به وایئ چې بس دی راغلی او ما عمل کړی دی ستاسو خپل امیدوار ونه او ما عمل وکړو ستاسو سره یم نو ټول په دې حلقه کې چې څومره انشاءالله تعالی دوی به هم مرسته کوي تاسو ټول به هم کوئ استادو د ټولو ډېره مهرباني ډېره مننه شکریه انشاءالله تعالی زما په تاسو یقین دی چې یو ځل څوک خبره وکړي هغه کلکه خبره سپورټ به کوئ مرسته به کوئ او دا میسج به ورکوئ چې موږ څه وي او په هغې ټینګ ولرو ډېره مهرباني شکریه